مارشال محمد قاسم فهیم درگذشت. سلام لیکس خ خبرت خراغلاس نندوانی یا دوشنبه د کب نولسمه چې د مارچ د لسم نیټې سره سمون خوري. ویان در هلای شرت احمد زی. د مارشال محمد قاسم فهیم مړی سبا په ځانګړو امنیتي تدابیرو سره په کابل کې خاورو ته سپارل کیږي. افغان حکومت د سرای شمالي غونډۍ د مارشال فهیم د مړي د ښخولو لپاره په پام کې نیولې ده. له دې سره سم د ایران، پاکستان، هند او تاجکستان لوړپوړي چارواکي به خاورو ته د مارشال فهیم د سپارلو په مراسمو کې ګډون وکړي. کابل د مارشال فهیم په تصویرونو مزین شوی او یا هم د مزین کېدو په حال کې دی. د مارشال فهیم کور ته نږدې ټول دیوالونه په تورو تیکو او یا هم د مارشال فهیم په تصویرونو پوښل شوي. مارشال فهیم په وروستیو کلونو کې یوازینی مارشال و چې د سرو لښکرو پر وړاندې له مبارزې څخه د القاعده او طالبانو پر وړاندې تر مبارزې پورې مارشالي په خپلو کړنو کې لري. د افغانستان حکومت پریکړه کړې څو د مارشال فهیم مړی له ځانګړو پوځي مراسمو وروسته د سرای شمالي په غونډۍ کې خاورو ته وسپاري. مارشال چون منصوب به مردم افغانستان بود با توجه به او باید در پایتخت چون خانه مشترک مردم افغانستان است در اینجا باید دفن میشه. وصیتشان به اینجا هم قبلا بود. ویل کیږي چې د مارشال فهیم په جنازه کې به له ګاونډیو هیوادونو څخه میلمانه هم برخه واخلي. ما ترتیبات خود داریم، پارکینگ مشخص کردیم که تیاره که میمانه تیاره خودشان به و در معامل سالون وی ای پی یک میز ما موندیم که تمام میمانای خارجی که داخل میدانهای بین‌المللی کابل میشن پیام تسلیت خدا و خاطره خدا دو درج میکنن. ویل کیگی چې د تاجکستان حکومت هم د مارشال فهیم د مړینې په اړه د ویر ځانګړي مراسم ترسره کوي. په کابل کې د تاجکستان سفیر مارشال فهیم د سیمې او نړۍ سړی وباله. ما در سیمای مارشال صاحب یک برادری واقعا صمیمی خدرو می نه یک بیگانه رو مثلا نه کسی رو که حتی یک قهرمان رو که گویا فقط یک نبرد جنگ میکنه ولی ما یک برادر خود رو میدیدیم. مارشال فهیم هغه کس و چې د ملي اتل احمد شاه مسعود له شهادت وروسته یې په سختو شرایطو کې د مقاومت د ځواکونو مشري پر غاړه اخیستې وه. له دې امله ډېر پلویان لري. نوم یې هارون دی. مارشال فهیم یو اتل بولي. آدم خیرخواهی به کلگی بود، به کل ملت افغانستان بود. به خاطر این بود که مثالی پشتون هستی، یکی هستی دیگه هست، به کلگی خیرش میرسی. د مارشال فهیم د سنگر ملګری د هغه د لارې پر دوام ټینګار کوي او مارشال فهیم د هغه مکتب بنسټ ایښودونکی بولي چې لار به یې دوام ولري. استاد ربانی شهید، احمد شاه مسعود شهید، آقای مارشال فهیم، اینا یک مکتب بودن یا یک اساس داشتن و اینا یک اندیشه بودن. اندیشه هاشان بجای است، راهروانشان بجای است، مکتبشان در جای است. انشالله کار میکنیم ولی ما جای از اون را پر کردن نمیتونیم. واقعا یک شخصیتی بود که خلای تاریخ افغانستان و مردم افغانستان محسوس میکنه. خاورو ته د مارشال فهیم د سپارلو د مراسمو چمتووالی په داسې حال کې د نهایي کېدو په حال کې دی چې مړی به یې د سرای شمالي په غونډۍ کې خاورو ته وسپارل شي. دغه غونډۍ د سولې په نوم نومول شوې او کابل ورڅخه په ښه توګه لیدل کیږي، چیرې چې د ډیرو خلکو لپاره پیژندل شوې. د دغې غونډۍ په خوا کې ځانګړي تدابیر نیول شوي او د دغې غونډۍ په خوا کې سلګونه پوځیان ځای پر ځای شوي. د جمهوری ریاست د لومړي مرستیال مارشال محمد قاسم فهیم مړینې د یو شمېر ولسمشرانو، نړیوالو سازمانونو او په کابل کې د یو شمېر سفارتخونو غبرګونونه له ځانه سره لرلی دي. دوی په خپلو پیغامونو کې د مارشال فهیم مړینه د افغانستان د خلکو لپاره لویه ضایعه بللې ده. د مارشال محمد قاسم فهیم د مړینې له امله د غبرګونونو پر دوام په کابل کې یو شمېر سفارتونو او د سیمې د هیوادونو ولسمشرانو د پیغامونو په ترڅ کې د مارشال محمد قاسم فهیم مړینه د افغانستان د خلکو لپاره لویه ضایعه بللی. دوی مارشال فهیم د افغانستان جهادي شخصیت بللی چې ټول عمر یې د بهرنیو یرغلونو پر وړاندې مقاومت کې صرف کړی او د دولت جوړونې، بیا رغونې او خپلواکۍ په برخه کې ډېرې هڅې کړي. د مارشال قاسم فهیم کورنۍ د افغانستان دولت او خلکو ته خپل د ډاډګیرنې مراتب څرګندوم او د مارشال فهیم مړینه د افغانستان خلکو ته لویه ضایعه بولم. مارشال قاسم فهیم په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د باور وړ کس و. ایساب خپل د ډاډګیرنې مراتب د مارشال فهیم له کورنۍ او خپلوانو سره شریکوي. موږ د افغانستان دولت او خلکو سره په دغه غم کې شریک یو. هند هم مارشال محمد قاسم فهیم زړور قومندان بللی او ویلی دی چې د باثبات افغانستان په برخه کې هڅې د هیرېدو نه دي.
مارشال فهیم زړور قومندان و. هغه کس چې د تیرو درې لسیزو په ترڅ کې د افغانستان د باثباته پاتې کېدو په برخه کې هڅې د یادونې وړ دي. د هند خلک به د افغانستان او هند ترمنځ د اړیکو د ټینګښت په برخه کې د مارشال فهیم هڅې هیرې نه کړي. د هند خلک د افغانستان له خلکو سره په دغه غم کې شریک دي. د پاکستان ولسمشر او لومړی وزیر د مارشال محمد قاسم فهیم د مړینې له امله د ډاډګیرنې مراتب څرګندوي او د افغانستان له خلکو سره په دغه غم کې ځانونه شریک بولي. امریکا هم پر دې باور دی چې مارشال د سولې او جګړې ترمنځ سړی و. د مارشال فهیم د مړینې له امله د هغه له کورنۍ او د افغانستان له خلکو سره خواخوږي څرګندوم. مارشال فهیم د جګړې او سولې په برخه کې د افغانستان رهبر و او د یو باثباته او متحد افغانستان د رامنځته کېدو په برخه کې مهمه ونډه لرلې ده. زه د مارشال قاسم فهیم د ناڅاپي مړینې له امله خواشینی شوم. مارشال فهیم د افغانستان په وروستي تاریخ کې لوی شخصیت و او د سرو لښکرو پر وړاندې د مجاهدینو د مبارزو په ترڅ کې د هغه کړنې د یادونې وړ دي. موږ د هغه له کورنۍ او ملګرو سره په دغه غم کې شریک یو. ایران هم هڅه کړې څو د ولسمشر حامد کرزي له ادارې سره نږدې او دوستانه اړیکې ولري او دغه هیواد د مقاومت پر مهال د مقاومت له جبهې سره نږدې اړیکې لرلې. ایران مارشال فهیم هغه کس بللی چې تر ډیره د افغانستان د خپلواکۍ په برخه کې هڅې کړي. د مارشال فهیم د مړینې له امله له ولسمشر حامد کرزي او د افغانستان خلکو سره خواخوږي څرګنده وو. مارشال قاسم فهیم د افغانستان جهادي شخصیت وو چې خپل عمر یې د بهرني یرغل، ازادۍ، خپلواکۍ، دولت جوړونې او بیا رغونې په برخه کې وقف کړ. مارشال محمد قاسم فهیم پرون له غرمې وروسته د زړه د ناروغۍ له امله په خپل کاري دفتر کې ساه ورکړه. د مارشال محمد قاسم فهیم د مړینې په اړه د هیواد د ګوټ ګوټ خلکو خواشینی کېدل او په پنجشیر کې د مارشال فهیم له ټاټوبي څخه چمتو شوی رپورټ. بیا هم ښه راغلاست. اوس هم زموږ همکار قیام نوري د سرای شمالي له غونډۍ څخه په هغه سیمه کې چې د مارشال محمد قاسم فهیم مړی به سبا خاورو ته سپارل کېږي له موږ سره د ټلیفون په کرکه دی. قیام، زما غږ اورې؟ بله. که چېرې زما غږ اورې، ویلی شئ چې خاورو ته د مارشال محمد قاسم فهیم د سپارلو په اړه وروستي چمتووالی څه دي؟ بله، همه بخاطر به خاکسپاری محمد قاسم فهیم، مارشال دومین مارشال کشور، آمادگی میگیرن. بسیاری از همرزمان، همسنگران و بسیاری از کسانی که سالها در کنار محمد قاسم فهیم بودن در منزلشان به خاطر برای آخرین بار آمدن تا از تسلیت خود به خواهر اعضای خانواده همشون دوستانش اعلام بکنن و همونطوری که تصمیم گرفته شده قرار است جسد و پیکر آقای محمد فهیم در کابل به خاک سپرده شود. همدار از ټاکل شوی ده چې په دې مراسمو کې به ځینې بهرني میلمانه هم ګډون وکړي. د دغو میلمنو لپاره دلته ځای په پام کې نیول شوی دی؟ بله، در تایوان، در تایوان دوی که شما از مقام های بلندپای خارجی هم در این مراسم شرکت بکنه، ترتیبات ویژه امنیتی گرفته شده و بسیاری از کسانی که در اینجا ما با صحبت داشتیم، اونا گفتن که هیچ مشکل خاص امنیتی پیش نخواهد آمد. همدار، از د امنیتی حالت پر از دغه مراسم ته څه چمتووالی نیول سوی دی؟ بله، از اثر همون جدی که منتهی میشه به خانه، به منزل شخصی آقای محمد قاسم فهیم، چندین کمربند امنیتی رو اندازی شده و چندین کمربند امنیتی وجود داره. تمامی کسانی که به خاطر ادای احترام و کسانی که به خاطر عزاداری در این نزدیک دوستان و همچنان عزیزان آقای محمد قاسم فهیم میآیند، چندین بار به دقت تلاشی میشن و چندین کمربند امنیتی، کسانی که به عزاداری میآیند، باید از این کمربند امنیتی بگذره. همچنان بسیاری از خبرنگارانی که در اینجا به خاطر پوشش خبری مراسم ویژه فاتحه جنرال مارشال محمد قاسم فهیم آمدن، تمامی وسایل اینا به دقت بررسی میشن و بازبینی میشن و تمامی، البته تمامی کسانی که مردمان و شهروندان عادی کشور هستند، با دقت از زیر دوربین نیروهای امنیتی تیر میشن و تا حالا هیچ مشکل امنیتی قیام ما وجود نداشته. قیام، داشت تاکل سایی وچه مارشال محمد قاسم فهیم مره به
د دب ټاټوب کې یعنی پنشیر کې به خاورو ته سپارل کېږي، دا پریکړه څنګه تغییر وخوړه او چې په کابل کې دی د ده مړی خاورو ته سپارل کېږي، د ده نږدې کسان په دې اړه څه وایي؟ بله البته ما چون مراسم ویژه فاتحه وجود داره، ما به تلاش خیلی زیادی کردیم که پرسش دقیقی پاسخ دریافت کنیم که چگونه هرچند که آقای فهیم وصیت کرده بود که پیکر اونا باید پنشیر به خاک سپرده شود، اما کمیسیونی که بعد ایجاد شد تا فیصله بکنه که آیا پیکر آقای محمد سعید در کابل به خاک سپرده شود یا در پنشیر، تصمیم خوب تصمیم کمیسیون همین هست. اما ما خیلی تلاش کردیم تا شما از نزدیکان آقای محمد قسیم فهیم در پیوان بامی مسئله در پیوان بامی پرسش پاسخ بیاوریم، اما متاسف که تا هنوز چون فضای مراسم همینجوری است که در هر دقیقه صدها نفر در نزد نزدیکان و یاران و همسنگران آقای فهیم میآیند و مجال و فرصت بس ای که ما پرسش هایی داشته باشیم قیام مننه متاسفانه برای ما مساعد نشده. د افغانستان اسلامي جمعیت غواړي چې د دغه ګوند یو غړی د مارشال محمد قسیم فهیم ځایناسته شي. د افغانستان د اسلامي جمعیت د سیاسي کمیټې مشر وایي چې د دغه ګوند د رهبری پلاوی غړي به په دې اړه له ولسمشر کرزي سره هوکړې ته ورسیږي. د اساسي قانون پر بنسټ ولسمشر کرزی واک لري څو بل څوک د جمهوري ریاست د لومړي مرستیال په توګه د ولسي جرګې په تایید سره وټاکي. په همدې حال کې جمهوري ریاست وایي چې ولسمشر کرزی به په دې اړه له جهادي مشرانو او دولتي چارواکو سره سلا مشوره وکړي، خو اوس له وخته مخکې دی. د مارشال قسیم فهیم له وفات څخه دوه ورځې تېرې شوې. هغه سړی چې د حکومت او اپوزیسیون ترمنځ یې اړیکې ټینګولې دلته یې ټول ویر کوي. د مارشال فهیم مړی تر اوسه خاورو ته نه دی سپارل شوی، خو سر له اوسه یې خبره د ځایناستی کیږي. د افغانستان د اسلامي جمعیت غواړي څو د مارشال فهیم ځایناستی د همدغه ګوند وي. اصلا خود پوست معاون ریاست جمهوری یک پوست انتخابی است که از طرف ملت انتخاب شده در تیم با رئیس جمهور، بنان پر کردن از او به شکلی که انتخاب شده با تکتی که آمده و نمو ملوزات تکت باید در پر کردن او پوست مد نظر گرفته شد. یعنی از جمعیت؟ باید امو قسم شد. په اساسي قانون کې د دا ډول پیښو په اړه داسې وړاندوینه شوې ده. د اساسي قانون اته شپېتمه ماده که چیرې د جمهور رئیس یو مرستیال استعفا وکړي او یا مړ شي، د هغه پر ځای بل شخص د جمهور رئیس لخوا او د ولسي جرګې په تایید ټاکل کیږي. باید معرفي شو، باید د ولسي جرګې په اجرای دا چیرې کې یي ضرورت ملک هست، اما دونی ما دیگه مند است تمام قدرت کې رژیم په رژیموری آینده بسپاره. هر کسی که به صلاح مملکت باشه و بتانه او از نیره که تا هنوز مارشال فهیم بین اپوزیسیون و حکومت حفظ کرده بود بتانه چنین شخصیتی باشه که اگر آینده پس از انتخابات مشکلی به وجود میه بتانه اینمی وصلت به هم پیوند بزنه. د ولسمشریز ټاکنو د ترسره کیدو تر وخت شپږ ویشت ورځې پاتې دي. په ښکاره مارشال فهیم هم په دغه بهیر کې اغېزمنه ونډه لرلی شي. له همدې امله نوماندانو هم ډېره هڅه کوله څو په ټاکنو کې د مارشال فهیم ملاتړ له ځانه سره ولري. فقدان و نبود مارشال صاحب تاثیرات بسزایی در تمام ابعاد انتخابات خواد داشت و امیدوار هستم که بازم رهبری جمعیت اسلامی افغانستان که کاندید مستقل داره در انتخابات ای چالش به یک فرصت تبدیل بکنه. مارشال محمد قسیم فهیم د جمعیت اسلامی له مهمو غړو څخه و. په دغه وخت کې د تیرو دولسو کلونو په ترڅ کې هم د افغانستان د سیاست له مهمو څیرو څخه و. اوس باید انتظار وباسو چې جمعیت اسلامی به څوک د مارشال فهیم پر ځای معرفي کړي، خو ویل کیږي چې دغه ګوند صلاح الدین ربانی، بسم الله محمدی، محمد یونس قانونی او احمد ولی مسعود څخه یو غوره کوي. لتاسو او خپلو ټولو همکارانو څخه په مننې سره د اولیاک څخه خبر ښاد او بریالي اوسئ.